یتا چولای سپیل کفان دی گران موره ډیرو غمو ته د پاتې لور زینب شوه یا خو وړوکې زینب جان دې ګرانې مورې یا زبورور حسین ته څرنګې اوس وکسم یا وچې شونډې حسین جان دې ګرانې مورې مړې مړې اوښې د ګریوان باندې بایېږي یا شکسته بابا جان دې ګرانې مورې زخمی تا تانده گرانی موره وشوالور زینب دغم سسار پسار شوا یا غم سفر پا مروان دی گرانی موره حسین مپیخ پلاسیو روکائی یا پہسات ما امتحان دے گرانی مورے یا ساکنا پلاستڑلی سی بیا شامتا یا پو نصیب یا شام زندان دے گرانی مورے سید حسنینا حسنینو یا ویر شڑا دے یا نلدتا آخر دیدان دی گرانی موری